السلام عليكم. ده د یو ټولنیز ذکرې ویډیو دی چې د کاتولیک چریتي لخوا تاسو ته وړاندې کیږي. مالیات په متحده ایالاتو کې مخشوش یا مبهم کیدی شي. نن په موږ د عایداتو مالیاتو په اړه وغږیږو، او دا چې ولې د مالیې بیرته ستنیدل یا تکس ریترن مهم دی. موږ په هغه څه شریک کړو چې د هر کال د متحده ایالاتو د قانون سره سم د مالی د فایل کولو لپاره اړین دی. ولې د مالی بیرته ستنیدنه یا تکس ریترن وکړي؟ حتی که تاسو ډیر پیسې ونه لري، د مالی بیرته ستنیدل یا تکس ریترن مهم دی. ځکه چې یو، حکومت مو پوروړی دی، تاسو ممکن د مالی بیرته ورکولو یا د ماشومانو مالیه کردیت ترلاسه کړئ. که تاسو ماشوم لري، الف د مالیاتو تادیه خیی چې تاسو ښه اخلاق او شخصیت لري، او دا چې تاسو د متحده ایالاتو قوانین تعقیب کړئ. ممکن تاسو سره مرسته وکړئ چې یو ورځ یو تبعه شي. ب، مالیه مثبت د عاید تاریخ په متحده ایالاتو کې د استوګنې ځای، واده او نور ښیي، او دا کولی شي تاسو سره په راتلونکي کې د کډوالې خدماتو یا برنامو لپاره وړتیا کې مرسته وکړي. د عایداتو مالیه څه ده؟ د عایداتو مالیه هغه پیسې دي چې تاسو یې د متحده ایالاتو حکومت ته ورکوي. ډېری خلک چې په ایالاتو متحده کې پیسې ګټه لاندې مالیه ورکوي. یو، د ایالتي عاید مالیه. دوه، د فدرالي عایداتو مالیه. دا پیسې ستاسو له معاش څخه اخیستل کیږي. دا پیسې د ایالتي دولت او فدرال دولت لخوا مصرفیږي، چې د لګښتونو لپاره لکه ښوونځی، سړکونه، عامه ګټې او د ټولنیز امنیت د معیوبیت یا سوشیل سیکیوریټي انشورنس عاید ورکړي. د مالیاتو پور یا قرض. ستاسو د پور اندازه په عایداتي مالیاتو یا پیسو پورې اړه لري چې تاسو ته د دولت لخوا درستانه شوي دی. د دې په اړه چې تاسو په کال کې څومره پیسې ترلاسه کوي، ډېری خلک باید هر کال د سازمان سره د مالیه بیرته ستنیدنه یا تکس ریترن وکړي. د نوم لیکنې وروستۍ نیټه د اپریل په نیمیایي کې د یوازې د دې ارزښت محاسبه کول مخشوش یا مبهم کیدی شي. مرسته ترلاسه کول. که تاسو د مالیه د ثبتولو په اړه ډاډ نه یاست، نو دا مهمه ده چې مسلکي مرسته وغواړئ. د ملاقات وخت ونیسئ او پوښتنه وکړئ چې کوم اسناد باید راوړو. صادق اوسئ کله چې دوی ستاسو د عاید په اړه پوښتنه کوي. تاسو کولی شئ محلي تصدیق شوي شرکتونو څخه لیدنه وکړئ، لکه د آر اچ بلاک، د فیس لپاره د مالیاتو دوسیه کولو لپاره، یا تاسو کولی شي د وړیا مرستې لپاره د ویتا رضاکارانه عایداتو مالیاتي مرستې کلینیک وپلټئ. د دې ویب پاڼې څخه لتون وکاروئ. له درغلیو یا فریبکارانو ځان وساتئ. د مالیې فریبکارانو او تلفون زنګونو څخه خبر اوسئ چې ستاسو د بیرته راستنیدو لپاره د ډیرو پیسو ژمنه کوي. هیڅکله خپل سوشیل سیکیوریټي نمبر په تلیفون کې مه شریکوي. دا د ترلاسه کړئ چې د مرستې لپاره یو روزل شوي او مسلکي کس ته لاړ شي. د دې ویډیو لیدو لپاره مننه. له ملګرو سره یې شریک کړئ، او د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. Thank you to our sources who provided information for this video. Thank you to our partners from Milwaukee Public Schools. This video was made possible by the generous support of our grant funders.